لس سلامه او سل سلامه هیوادوالو په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او د لمر تلویزیون نه کنګینه خپرونه وګورئ. ولې دا هغه خپرونه د هیوادوالو چې موږ همیش کوشش کوو تر څو د هیوادوالو په شونډو لږه خندا لږه مسکا راوړو، په دې هیله چې هیواد مو له مشکلاتو له غمونو نه نور لرې پاتې شي او تل آرامه سوکاله ژوند افغانانو لري. هیوادوالو یو شی ده. چی شی ده؟ حکیم برابرو، دا څه نن دې په چا خبره په دې په دې اوغر کې سا چول ټکول ټکول شروع کړي؟ حکیمه په خیرونو سړی مشي دا خو داسې و زه خبر شوم وي تا چېرته مېلمانه راغوښتي دي. داسې مېلمانه دي چې څوک انډیواله څوک دې پوهېږي؟ خبرې یم ځکه خو مې دا نسخه ورته کور کې تیار کېنه چې زه ته دوه کیسې وکړمه په چوکۍ کېنه. هلکه ګوره کیسې کې خو زما کیسې به هم بیا اورې. بالکل. ولې نه حکیم برابره هیوادوالو دا څه کوئ چې دغه ځینې وخت چې دا زمونږ لکه دا سپورټ مینانه ګوري خصوصا دا کرکټران بیچارهګان د کرکټر نه د سم انډیواله د اعلاناتو لوحه جوړه کړي وروره په مټ باندې ټاپه په یو اعلان دلته بل اعلان په دسکشو بل اعلان په خولۍ بل اعلان دلته بل اعلان دلته بل اعلان دلته بل اعلان هغه بیچاره د کرکټ نه پاتې ایله خلکو ته اعلانات غي دینه چې مې خنډیوال بیټ مخکې توکي اول شاته وسي دا اعلان تیر کی بیا دسي وکړي دا نو چی شی شو هغه بیچاره اوټي انډیوال ایله اعلانات تیرئ ګوره زه دا وایم چې د اعلاناتو نه تیر شئ دا پرېږدئ چې دا سپورټو کړي دا څه مې چا دا خو څه لوحه نه ده دغه یو شی ده هیوادوالو زه دا د ځینو هیوادوالو نه هم لږ خفه یم حکیم برابره دا په نورو ملکونو کې چې کله یو تجار ځي داسې فکر کوي فابریکې ته که نه او وایي چې ما ته یو سل یخچاله په کار دي هغه د فابریکې مشر غه کوي وایي دې ته شربت راوړه اخلاق وګوره شربت چوز کی وایي ښه ورور یخچال دانه په څو جوړې وایي $200 وایي دا قیمته دي هغه کوي دې ته کاوه راوړه هغه اخلاق دې سره کوي چې هر رقم سیده یخچال در باندې خرڅوي خو زه نه پوهېږم موږ افغانان دانه مانه چې وګوري له بده مرغه څلور پلاستیکه لوګانې اخي چې دوه دوه سوه حساب کې ورور اته سوه کېږي چې درې درې سوه حساب کې دوله سوه کېږي مثال کنه یو با عزته سړی به ورته راشي ورته ووایي وروره الوګان من په څو دي دوه سوه اتیا په خط جنګ کوي چې ورته دوه نیم سوه نه کېږي ډر خوله دې لوګانو ته جوړه نه ده خوله ته دې ګوره لوګان خوړل وګوره و قربان ته اوس لوګان خرڅې او که جنګونه کوې خیر ده لږ زره دا مغزه حرام او ساړه په کار دي ښه څه شی دې ویلې ما دا خبره کوله تا ته دې چې شی ورته دی اخچالو خبره دی را یاد کړ بالکل یو ورځ لاړو زرګر ته ها زرګر ته چې لاړو هغه د سوالې خې مور ته میو سړی ته کوم سړی ته نو ورته ویل چې الا کدا دغه په څو ور کې دا چار ګل ها نو ای دا په دوله زره ما ورته مال په دوله زره کې مته دی سړیا ها بس هغه شاګرد ته ویل چې دې خلکو ته لګه ناشته تیار کا نو د پسه غوخه پکې را آفرین بے روستا جی شو مال لکدا چار گول پر سو دے ویل دولس نیم زرا اوہو نو مال ز سید اس دیار نظر لٹوب نے کیا پس و خیر باندی والا 500 نور یو جے لا گیم برابر از نہیں ہوا دوال نہ یو بلغ اتنا زہم لرما ندی په خاطر په دانور ملکونو کې لکه دا خارجي نور ملکونو کې دا کوم ملکونو چې رسیدلي الته د کور ادرس او د کوسي ادرس خو پیدا کول شي وادو علي خلق ولی د کوسي لمبر نکل شوه د کور لمبر نکل شوه دا چې پښتنو کې دا کوسو دا کور چیرته دا ترنګ سړی ورسیږي افغانان چې وګوري له بده مرغه وروره ته کسان به بیکار ناستي کار به معلوم نه وي ادرس یو مسلمان غلط کړی تینه پښتنه کوي وروره دا کور چیرته ده پیش برو دا کور چیرته ده مخکې لاړ سه دا کور چیرته ده پیش برو انډیواله هلته چې یو چا نه پښتنه وکړي هغه درته وایي نه تو خېله پیش هم دي پس برو و دا څه رقمي سال ده وروره څوک دې پیش برو کړي څوک دې پس برو څوک دې وایي مخکې ته لاړ سه څوک دې شاته لاړ سه هغه درس نه ورکوي خو بیا دا کلیوال بیا ښه دي خدای دې چانه مه قرضاره کوه حکیم برابره که کلیوال نه دا درس پښتنه وکړي اول خو دې ورته شروع دا د شیری دې کور دې نه دی لیدلی او چې بیا قرضاره مې شیری اول در باندې خپاړی خه خه تلویزیون کې چې کار کوي هو هو خه خه ولې مې نه لیدلی هو خه څه شی کړی دي ولا معنی ولا زره غشي وي وسنوال موبایل نه پورته کوي سره هزار هغه انډیوال را بچی دروازه ورا بچی ډبا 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 وای سړی شاده درو لکه دا چې ما سره دښمنی لري والا کا پلار دې چیرته درو ځوې هغه خو فکر کوي چې البته دا سره سره کال لري خبر چې کردار راوړې هغه چې راوځي کړپ کړپ په لاس ورکوي دغه د شیرې هی وادوالو نن مو خبرونه تا ډیر تکړه تکړه
ځوانان میلمانه کړي، خپل د ملي ټیم لوبغاړي مو میلمانه کړي. هغه څوک دي چې همیشه خپل هیوادوال خوشحاله کړي دي، همیشه افغانستان ته خوشحالي راوړې ده. یو ډیر تکړه سپینر بالر ده، یو ډیر تکړه سپینر بالر ده، خوشا کنج کې شاټونه هم وهلی شي، هغې ته آلونډر وایي. د یو جیک چک چک سره راغواړو، څوک راغواړو؟ راځي شرف الدین اشرف او ظاهر خان پکتین. سلام علیکم. بخیر راغلی. دغه چوکۍ ته کښېنه پکتین صاحب، ستړی مه شئ، بخیر راغلی. هر کله راشئ، خدای مه شئ ستړی مه شئ. جوړ طبیعت ښه ده؟ نسخه درته جوړوم د خیره سره چې ما بیا جګی شپږیزي له کرکټه مې پرې بند نه کړې. نور خیر دوره کنه دوره کې برابره کښېنئ د هیوادوالو سره، ستړي مه شئ، بیا به خپلې کیسې وکړو. په خیر راغلی، هر کله راشئ. اول به خپل د هیوادوالو سره ستړي مشي وکړي، بیا به خپلې کیسې کوو. شرع الله تا نه ډېره زیاته مننه چې موږ دې پروګرام ته را دعوت کړلو. قربان او ټولو هیوادوالو ته زما له طرف نه سلامونه او ښې چارې. الله دې وکړي چې ښه وخت ولري او ښه خوشحاله ژوند ولري. قربان دې شم. پکتین صاحب، خپل هیوادوالو ته څه ویل لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې د لمر تلویزیون کتونکو او لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې، او الله دې وکړي چې ښه وخت ولري. قربان دې شم. په پیل کې به دې په خاطر پکتین صاحب ته لاړ شو، ولې ما خپله هغې لږ عمر کم ده، پړکی ده یا هم زیات ده. هسې په کد یم غلط که د هغه ټیټ کد خوډ نیول بلای څه چن ټنډوکر وګوره، د دنیا ریکارډونه ورسره دي، ولې د هغې هم کد ټیټو پېژنې؟ پېژنم، هغه ما لوبې ورسره کړي. صحیح ده قربان. هو داسې کار دی، دا ټیټ کد چې دی که نه په بالینګ کښې ښي، خو بیټنګ کښې بیا بالر ته غمي. ولې؟ خو چې بال کوي نو بالي بره یو شی دی چې پکتین صاحب نه به پیل کښې دا پوښتنه کړو. پکتین صاحب محترم، په کرکټ کښې خېټه څومره ضروري ده چې باید سړی ولري؟ ولې کنه ځینې پهلوانان کرکټران په دنیا کښې موږ ګورو، د لوبو ډېر دا خېټه ډېر ضرور ده. باید ته سړی مخکې خو به امپایرانو خېټې ساتلې. مطلب دې څوک دی؟ ته اوس کوم یو خیر نوم یې مشخص نه لکه اوس داسې وکړي وست انډیز چې یو دانه ده که پرېږدي اشیش کاټ کراټ ده که څه نوم یې کنه، دومره خېټه دومره ملا لکه دا خېټه مال ډېر ضرور ده کرکټ کښې. یاره زه خو به وایم چې خېټه به ضروري نه وي، ځکه چې د یو کرکټر دپاره باید له اول ټول نه مخکې فټنس ډېر ضروري ده، چې د هغه جسم برابر وي، نو هغه په ګراونډ کښې ډېر ویښ وي. او ځینې داسې لوبغاړي دي چې یو نیم پکې یي، هغه یو نیم پکې خلاص وي، ځکه چې هغوی چې دا کله بیا وزن کم کړي بیا دوی کمزوري کېږي، نو هغې له وجې نه یو دوه سي هغه خپل وزن سره هغه خپل کرکټ مخ ته بوځي، ښه روان وي، هغوی پرفارم کوي. نو یو دوه دپاره خلاص ده، خو عموماً فټنس ډېر ضروري ده، خېټه باید خبره ده چې فټنس ډېر ضروري ده. شرف الدین اشرف، یو شی ده چې موږ خپل سپورټ مینانو کښې ولیده که نه، هره برخه کښې سپورټ کوي چې دوی نه پوښتنه کوي که نه، لکه اوس د انګریزانو دي چې هغوی نه پوښتنه کوي چې مثال څنګه د لایف دی، واده دې کړی څو اولادونه لري، هغه بیا وایي که نه یاره ما خو مایټری چلټن ون بیبي دا چان وایي که نه. او بیا موږ سپورټ مینان ته چې وایي چې څنګه واده دې کړی، بیا څه وایي ولا دغه دمه کله اخلي دا بهرته بیا پسته دا سوال یو ملګری چې موږ مېلمانه کړی وو هغې ته مې چې واده دې کړی، هغې ویلې چې یاره دا سوال به پسته درکړم. کله م چې دمه واغسه خپرونه کښې کور ته یې زنګ وه، هلو برکونه شته؟ هغه ویل نه نشته. ده بېرته چې دمې ته نه وګرځو چې وایي نه والا واده مې نه ده کړی، خو نه وي همه دکې. نو ته څنګه یې وروره؟ له خیره آمدګي دې نیولې وې، نه دې ده کړې او آمدګي دې نه ده نیولې، واده کله کوې له خیره؟ کله راسو دا شوله کله وخورو له خیره؟ والا شیر لالا ښه خبرې، شوله دې مکې خوړلې ده، ورځې دې مکې خوړلې ده. والا سړی وفادار ده. یو شی ده چې شرف الدین اشرف دا خو چې موږ همیشه لیدلی پکتین صاحب ښه لونډر ده، ښه بیټنګ هم کوي بالنګ هم کوي، موږ همیشه لیدلی ده په میدانو کښې. خو بیا دا ځینې ملګري بیا وایي وایي کور کښې لونډر نه ده، کور کښې وایي کیپر ده. د وریندارې شا ته ولاړ یاره خبره چې هغه کوي دا بلکل دي خبره یاره په دې کښې زم در سره او که نه اوس چې کور کښې ما لونډر وي کلته کیپر وي نه ورې کیپر ده خپله بچ رښتیا کیپر ده کلته ما لونډر ده نه موږ چې څومره خبرې وو هلته کیپر هلته کیپر ده که نه بلکل اوس به خپله وایي. والا داسې دی چې خیر دا خو د باندې نه ښکاري، اصل کې د واده انسان زه خپله شخصي فکر کوم چې دا په همدې زیاتېږي چې په یو بل باندې باور اعتبار ډېر زیات وي، نو که کیپر سي او که بالر سي هغه ټوله بیا فرق نه لري، خو مهم دا ده چې امپایر نه چې ګوته پورته زړه م نه کېږي. خو لمر ټلویزیون ته تاسې پاتې شئ او موږ وړکۍ غوندې دم اخلو، کنګي نه له یاده مه باسئ.
هیوادوالو د تنظیمې خپرونې ته او د لمر تنظیم لیدونکو موږ سره خپل قهرمانان په خپرونه کې دي. ملي اتلان د ملي ټیم لوبغاړي شرف الدین اشرف او ظاهر خان پکتین. پکتین صاحب محترم، یو پوښتنه ده کنه، ځینې وخت دغه لوبه کې بایللو ګټل شته ده، نو کله چې دا لوبه موږ وګټو بیا ډېر خوشحاله یو، ټول هیوادوال ته آفرین آفرین آفرین. دا د بایللو حوصله موږ نه لرو. زه دا وایم چې باید هیوادوال دا د بایللو حوصله هم پیدا کړي، ولې په لوبه کې ګټلو بایلل شته ده، چې کله موږ لوبه بایلي باید قهرمانان تشویق کړو. کله کوم وخت خدای مکړه داسې وخت راغلی ده چې مهمه لوبه به یې کړي که نه، بایللو ګټل خو شته ده. او تا انډیوال ملګرو ته ویل چې یار زه خو تیارې نه چې ښکته کېږم، همسې مخامخ نه ښکته کېږم، جاب کې ښکته کېږم، ولې خدای مکړه سوګوارو نه کې لوبه ډېره مهمه ولا که نه، داسې کوم وخت راغلی نه راغلی ما چې د افغانستان لپاره زیات ټیسټ لوبې کړي، او زه زیاتره په لیګونو کې لوبه لوبېدلی یم، په هغوی کې دا شی بیا نه راځي. او ټیسټ لوبې دي خلک ډېر پنځه ورځې ورته ناستې، نو ته خپل ډېر ستړي ځای دی، نه ګورې که وبه وګټې وګټې ګله راسه ته خدای بنده دا میلمانه وګوره. و زه د کرکټ میدان ته ځم، وایي یار مې بالر دی سپیلنی ورته کوم. شوقي ګله بالران دي اتلان دي په خیرونو په خیرونو. السلام علیکم پکتین صاحب، سړی مس په خیر راغلی، سات مو ښه دی هر کله راشه. شعر لا دې د بالا یرشي، د بالا دې یرشي. شوقي ګله تا اشپزخانه نن داسې ګرم راسې لکه څنګه چې اشپزخانه ګرمه ده، بله همدغسې تم به اشپزان نه پوهېږي. خبره بله ده که نن سبا خبره دا ده، وایي د نوي منګي اوبه خوږي، ته خوار وخت ورسره دا ګلان ورسره کله دا خبره مهمه ده. خوګوره منګی تر منګی پوری کنه، یا خوبای یا سړوبای او بل تودوبای. دا دي چې شهره ولا کوم تعویز ده خدای، دغه خو یاره رښتیا خبرې شپږیزم پیل شوې ده. بالکل. او نور می چونم دي کنه، خو منګی ولا که خوان باندې پوي شي وي، ولی بس دغه د برق د وجه نه ټنګ لاړ شي، پړنګ بیرته راشي، بیرته راشي. په خدای تومره هغه کړی اخر مې ګل کماله چې بیا لاړ شم، چې بیا برق راشي، طاقت مې ونه شي، بیا منډه کوم هغې کوټې ته. شیر به ووایه، خو دې شیر نه مخکې دا برق زیاد که زه لا ټوکه کوم. مهرباني وایي، یو کس و زوی ته ویلو چې لاړ شه بازار ته سودا راوړه، خو د برق غوندې لاړ شه او د برق غوندې راشه. وایي دا زوی چې تللی و بازار کې شپه کړې وه، سبا له چې راغلی د پلار ورته ویلو چې تا څنګه دومره وخت تېر کړې سودا پسې، هغه ویل خو تا ویل چې برق غوندې لاړ شه او برق غوندې راشه، پرون برق تللی اوسه پور لا نه دی راغلی. چوکي ګله ماته اوبو ته په یاد اشوه میرمن نیا به چاره خپل مسی ته راغلی چې لمسی ویده د کمپله لاندې، او انډیوه لاندې رڼا ده په کمپله کې. سهار چې شوې که نه خپل مسی ته ویل زویه، ته ډېر بختور ماشوم یې، الله دې تا لوی لو، تا دې خدای تا د ژوند درکړي. ما نن ولید تا غوندې ماشوم، کله ما تا د پلار په دې لس اولادو کې نه ولیدل، کرامات مې ولیدل. وایي تا د کمپنې نه ما زوی رڼا ولیدل بیرون وتله، هغه له دکۍ ماغزه دې خرابې، ولې وایي کمپنې لاندې فیسبوک کته ته بس د برق مې شکایت هم کړی ده او خراب راشي. ورځپې وایي برق نه دې شپې راځي، نه هم په غرمی راځي، پړنګ پړنګ پړنګ، نه هم په واده کې وایي، نه په جنازې راځي، پړنګ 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 پړنګ. تا ته مونږ حاجت لرو، ډېر زیات ضرورت لرو، وایي مزز مونږ د کلي نه، وایي هر وخت دې عزت لرو، بابا بنګ بینګ بنګ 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 بینګ بنګ بنګ. نزه جنریټر لرم، ته خبرې بل نه لري، بالکل نزه جنریټر لرم، نو کور کې سولر لرم، مې شنه پتنګې ما وې، نو په سر سادر لرم، پړنګ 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 پړنګ. وای یو ما د کرکټ شوقي میشته می څوک نه پریدي، غواړم چې بال وکړم، وایي پیشته می څوک نه پریدي. شوقي ګل خبره هم راچولې وه، د دې مال د دې هلکانو نه دوه پوښتنې وکړم، اجازه ده؟ ښه، ولې نه؟ ګورئ خدای ته مخکې او موږ ته شا کې، دا خبره به راته واضح. بالکل
دا څوک چې وی ډیر مشهور شي کنه نو چرته د مینی میسیجونه ورته راځي په تاسو له میسیجونه د مینی راغلی کنه څنګه یو بل لا ګورې ورو کې شګه شته برابر وکړه ورو کې شګه شته کنه دا دې جواب په لور ورګي کنه دا وسته شرف الدین ورو کې کاني دي شګې نه دي نه نه دی او مکان ورګ نه راځي چا اسکی میسیجونه راځي کنه والا حقیقت خبره سی واقعیا ډیر زیات راځي خلک دی مینه لري غواړي خبري وکي وسره وادوال دی کرکټ سره ډیر مینه لري خلک ډیر زیات هم دی کرکټ په سر باندې لمون سره لري نو خلک غواړي چې مونږ سره خبري وکي اترې وکي او ډیر میسجونه پیغامونه را لګي ډیر ډیر د سیمینوال شته چې بیخی حد نه زیات ډیر مینه لري کرکټ سره او بیا خاص کر باز لوبغاړو سره خو بیخی زیات لري بالکل نو دا خو هر وخت راځي غټه خبره ده هیوادوال بل په تنه خو نه کیږي چې په تنه وکړي پکتی سه محترم ولې مردانی بالر نه شو چې زنانی بالر شوی خبره مردانی بالنگ کا فاسٹ بالنگ میں نو هغه کیسه څنګه ما هایر ته وګوره کټ ته وګوره هغه پیس نو ولو هغه بونس نو ولو نو یو ورځ بده بس نیټ کې لګیوم د سیو بال می واچ ولو دا خبر زمه شه یو ځای داوم داوت مزین میږي وس کې د سی پیزنیم په فرانسې کې دا هغه وخت هغه د افغانستان پر نسکلونو کې ولو نو هغه ماته د بیټ ته ولاړو مام د سیو بال واچ ولو سپین بالینګ بال واچ نو هغه بیټ سره نو ماته ویل چې ته فاست بالینګ نه تیر سه دا شی شروع کړه دا ته ډیره فائدہ وکړي نو هغه ورځ نه بس بیا ما دا سپین بالینګ شروع کړ نو الحمدلله هغه زه ډیر مننه کوم مې سه ډیر مننه کوم ځکه چې یو خاموش لري راکړ نو سپین بالینګ سم کړه شروع کړ نو ډیر زر زر په مخکم پکې را لمه او لوبې مو مو کړلې نو کې دې سه فاست بالینګ کوله وسه پوری په چیرته په ټینس بال کې لګیا و یعنی د دې خبر نه معلومیږي چې تا د مردانه او زنانه اوس پوری پکور کی خو ادمن معشومان پکور کی زنی وقت معشومان جاری پکور نہیں کی دوسری وقت راغل ہے مثال ہے معشوم پہ جڑا شوئی او مثال دور اندار یا تو کور نہیں لاسونه بندی او تا دے غکڑے چ مثال پکتینا او معشوم قرار کا تا دا معشوم پہ کم ہنر قرار کرے کم لبزن دیور تو ویل کم نو چپ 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 کاکاو درتا خل ما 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 چپ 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 نہ کاکاو کرو کا کاکاو تیو باسا ہا ہا صحیح عمر سخی نہ دے آفرین دس فکرو کا چی شرف الدین اشرف یو معشوم ما غنو نو دا جاری تے دا سنگ قرار دس فکرو پا کم کلی میو تو رو رو بجڑا چ دا سنگ تا قرار ای چمنگ دا گورو زے بدا ور دا گوز ل ل ل ل خبر مرحلی لري زنه وب سړې ځواني زنه وب مجره دي زنه وب بیا وادو کی زنه وب بیا پلار چی بیا با اوس کینګره چی او یو شهدا او دا ارمان مې پوره نشي بیا مجره چی بیا مجره چی یو یو تو کدر را ما ها تو کو کې بیا ما ته تو کا پیاده شو او یو سړې او وی تل او چرته د کم ملګری د خزي جنازه وا او یا جنازه چې کړو برته چې کور ته راغلې وی بدبخته مزه دای ما هغه ما چارته ونی وی هیڅ کله زما دي خلکو ته سترګي جګی نشولي دا ملګرو ته نو خزي ورته چې والی ویل خود جمال خان چې خزم را شو ما جنازه وکړه ورغلم د شبیر خان چې خزم را شو جن وې زما د خز جنازې لې سو کوم را نه یو څه د چې حکیم برابر دا دغه یو کړل ما ته وچا کوشدن کوله به پښتنه کړی چې الګ څه کار ده هغه لوټي غټ کاروباری ده ویل څه کار ده خو یې کاروي وې هغه خود لرګو تجار ده لوري ور کړی بل ارو سړی چې ګورې چې بازار کې ما غل کړنی وال سی دومره وی مسواک غی کی دی نیول مسواک واخلی مسواک ا خو سره په خپل کړی بی غیرت لار خود ویل چې ته لرګو تجار نیول ته مسواک خسلی ونه یا هغه دې را لا دا وی مو هلی ونه دی بازار کې نیول ځانم شمه منګ وی ولی وی خدا چې دا لرګی دی چی شي خو لرګی دی ای وادوالو دا خو دې په خاطر چې موږ سره خپل قهرمانان پرونه کړي تاسو پات شي موږ چیرې دو اما غزړه خبره لنډه دمه ده خوش گوری خوادی خوالانو شی پرونه در پای پوری و گوری یا هم خراغ لاتا
شوقي ګولا شې دی و دا څه پکړ وډ سره یار دا دې ملوانو د پاره کنه خدای وایا ته چک چک یو کملوانو ډاکټر یار یو نقصه براکه شری را لا ته مرته سفارش وکه په خوده چې کله د امیچ کیږي کنه نو می څوک په ګوچره کې بریدي نه می کور کې په کوټه کې بریدي ولی بس تلویزیونی ټول ځان ته چلان کړی بس نو بس بګی را کې تملاک وهی بس لوی ځکه تملاک وهی دا ځواني مرګ یو ځل ځان سره میشته وړ د افغانستان او د یو ځای میچو احساسات مینه کنټرول کیږي صبر وکړه احساسات په شرمونو دی او شرمه چې د الو باندې مې ته ورسه د خلک رانه ویل وزه مال ولی ول دا خو دی والی خو پر دوه چک چک وي خپل دی پریخي وي او آی تاس ده خر مکه ته کوم یو پینځه شپږ دانی سیکرټ دانیان مات کړی د کور کې ګوره چې دا کوم هغه لوبغاړی زما گاو چې بس کنټرول نه اوټ اف شمه نو کرنګ بس یو شی مات کړم او چې کله چا کوم کوو یا ظاهر خان یا شرف الدین کوم یو کټه واخلي کنه بیا نو یو دم کسو کوي دم کوم نیاوي دی کنه یو دم چې قشم یا چیز کا کر چاہتی کو بخار وہ تے علاج تے سرا کنا علاج تے نقصہ میں درد تیار کر نقصہ تے جوڑے تے علاج تے کو بخار بسی سرا نقصہ بد خیر استعمال کی او میر تے زما خوال راشا زنو ساعت رو دکان لا خونه راغله دا کیم زیاده یار زر لا صدی کو بخار وړه ټول دسه تریخ تریخ دا واره کی یار بس شو کی ګل خدا غسی پکتی سه اشرف صدا سه بند او کی راز به بیل جی ورته کو وې ساسات زیاده پنجره ورته جوړو نه نه کی ها یو شه چی پکتی سه نو پختنه کو پکتی سه محترم لګ با سورته یا دی خو راتو راتو شو کنه په کورنۍ کی کار مار کې نه کې ول کورنۍ کی خوام رستا کول په کار دی ته په کورنۍ کې څه کار کوي کورنۍ سره څه کومه کې خجه جاړو کولای شي خوړل هم دولای شي ډوډۍ په خولای شي لکه ماشوم مخې قرار ولا غو مولي دغه نام خدا ته پای کولای شي او دا خبره یاره چې زه به بدیشانه کې ونه یم ورته کار منه ته تیار خور ما تیار خور نه تیار خور نه دی مخ کې بازار نه په سودا راوړو خو ساغم نه راوړي خدام دو خدای شکر دی ولی خدای چې دا جلې نه د کني دریم اورد بطلار کړو یو شی بولم دا چې بلار بوتل اشرف صاحب ته دې خاطر کنه طرف دې نه شرف ګوره لا خیر نه وعده کړه تازه وعده کړه خدای خوشاله ژوند ورکی کور دی ودانی شرف الدین اشرف یو په یو شمیر ډیر خوخیږي چې دروغ کلم نه وایي او واقعیت خبره ای نو او دروزن انسان چې دا شپه بس ورلاندې که په چا به وړه به ده خبره نه ده کی ما واقعیت خبره ای غیر په کور کې لما شوم توب نه ولې تروسا پوری ما شوم توب کې خو سړی ډیر وهل خوري کنه ما شوم توب خیر به ده غټوالی کې امداوس غیر لورندار نور په کور کې چا کلو هلی ولا چې ماشوم موال می خړلې دي چې غړڅو خو بده پیسې بیا مې نه دیږي چې چاواله اوس کلورندار کمی نه دني ولې چپل کې سره نه نه اوس لرل چې هغه په بوت غوځه ډیر وای یو شه دا ښه دا پاتې څه نه پاتې څه وعده دې خپل په جوړو کې د کورنۍ په څیر خپل جوړ مول کور علم خو خو ها دا زه ما ماما لور ده ټوله د مال ما دا خپلوان ده او دا خو بیا غټه خبره ده شیر لا غاسي واده کې نه خته ل سي صاحب الله خپل خو به نزار نه خپل نه ده خو به کله یو واده خپل وځه خو کته خپل خو خکړې کړي دي تاسو ته معلومه ده نیواله پوه شئ دا دمو خپل بیا تاسو سره مودې نه زما خو به کله کړي ده په کوم ځین باندې په یاد دي خو بالنګ دې بګي کړي او خو بیٹنګ دې کړي وروره که هغه هم یو ادواله سره موږ سره شریک بالکل ما خلوبه چې اوله زما اوله لوبه و د هالند سره و بل د ما هغه شلاوریزه و بل ورزنی چې و د اوله لوبه زما زیمبابوي سره و چې پغه کې ما خبالینګ وکړو د ما تقریبا د نړیوالو لوبه کې هر اوله لوبه ډیره خو ډیره بولینګ مې پکې کړو نو هغه د ما لپاره ډیر یادګار دی لاوز لیګ ورور حکیم برابر خدای دې خیر بيږي بیٹ زه خوراغ لمه چې ما ډیر خبالینګ کړو بالکل اول خدای چې دا ال راوندر دی کنه مله دې غار ته ودرې ګورور دا لګ دا غسی منګه ال راوندر راغې ته وي چوډه مغه غلې شي جامې وینځلې شي پخلېم کولې شي دوی هغه ته وي چې بیٹم کوي بالم کوي او فیلډینګ هم کوي نه دا فیلډینګ کې لکه کمزوري دا لوړ خو ډیر کمزوري چې څوزم کې لرسي یا وخت پاتې وي او جی خو نيسي هو جی نی وي شي نو دا با ول ما ته دا بیٹ نی ولو چالو خي او بیا براته د بال چالو خي ځکه سوالي خي مور سره وکړه کله میچ کو کنه او بالکل هغه بالر هم ته خدای مکه وکړي ته ونی خیر بد کی
دا بیٹ ما څنګه نیسم ته بیٹ ورته وره بیٹ نیول ته خو بیٹ څنګه نیول کیږي په دغه میدان والو ته حکیم برابر برابر یک په غوسه کې ویو کنه داسې په سړی توپ کې سړی توپ کې سړی توپ کې ا ته به داسې ونیسي ځکه چې د تای نه کې اچولې دی ښا دا چې داسې ونیسيږي ښا بیا به ته بچ کیږي دا چې داسې لاندې وې هم به وکټ لګیږي خو دلته به د خېټه بچ کیږي ګوره یا وزان ساتل داسې چلو خای چې دا بیٹ څنګه ونیسم دا خو ټوله دنیا نیسی داسې ونیسه چې چا نه نیولای ها ها نه وای شه د لکه راشد خان ونی نه وګغلی دا مطلب اوس داسې کنه داسې می ونی او داسې می لا تا او کدرتا بس بیا او بال به څنګه نیسم بال نشته نو خو هم داسې او کداسې بال چې په زړه دې مغه سی ونیسه ها اول هم باید څنګه ولا بس خالي لاستا هو خالي لاستا خالي لاستا هو د سملاکی بریخ خو دا وای چې تاسو نو بار ته وای گزار دی کنه نو خو صحیح وتا وای کنه سمبل لاستا و نو ګورا قیمت څه خونه کی داس دا وای نه اخرى چې بیخي بیا په زور لاړ سی بار ها ها صحیح ده با خو چې ته ګور د دې کیم چل دی کنه نه بیٹ سم ونی او نه چرته بال سم کوی چې خلک زدن کی زما زیا سو خو نه سی او کی برابر ته خو ځی ته لاړ یو شه ده چې الحمدللہ شرف الدین اشرف یو زنه په یوز داسه مشکل ده همیش وی پیسې په سو جیبو کې تقسیمې چې کور ته ځي ولی د ورندار د داري چې د دار نه کنه چې دا پیسې ورګه دا جیب می ورګه دا جیب په پاتې سي کدي جب نو ولا ټری دا جیب په پاتې سي نو دا ولی دا پیسې سره په جیبو کې تقسیمې ته ولا د سي خوم نه دي کړې منګه فکر کومه د منګ لوباړو پیسې خپل نظام پیسې نه دي هر لوبغاړی چې دی دا شاید ډیر خلک نه خبر دی هر لوبغاړی پسې تقریبا خپلوان نږدې څومره دی سو کورونه چې څومره راځي سو کې ځان ته نه ساتي وانی ولا کیم برابر وانی ولا دی تفاوت په انسان کې د معنا په لحاظ واړه لګیا دي زنې ځان زنې جهان جوړوي صبر وکړه کنه چې زه اوس دوی کې خپلوانو پسې راځم که دوستانو پسې تی اقربا وبسی او کنه یو تاخچا کې مې ما ورواچا وی ګورې چې لګ ته په منګ تمرا ورسیږي ان شاء الله رسیږي شری سره رابطه وکړه د تم رسیږي او ان شاء الله تعالی کیږي خدای مې رب هغه باندې زه غل پوسټې ته نه ولم ته مې د پیسو اعتبار په دغه لګ سه لو که خدای اعتبار مونږ په یو بلونه کزه که خواجه اعتبار په کار دی یار چا واو را کیم برابر یو پښتنه د پښتین صاحب نه بل کومه کنه پښتین صاحب رښتیا به د زړه نه او زه پېږم دروغ نه وای نه نه دروغ نه ستاسو کې ټول رښتیا ده الله اچھا دروغ نه وای زه پېږم کنه ولې جو خلاص هم راک سو زلي وړه کې توپ کې ل مکتب ته تختې دلې او سو زلي پم دی زوانې کې لورندار ته تختې دلې و دار دار خو دې ځان مکتب نه غوډې تختې دلې زکه چې ماشین توپ کې سړی اسه مغه سار مکتب د ډېر سخت دی نو بس کله کله مزام پټ کو او کور نه سیدا خپل نه ایتلې خو دا لوبغاړو سیدا لوبغاړو په زور بيولې ځکه وزې د بيولې به یک لک بند کړي چې نن بنځې نن بل شپکه نو هغه کار سوي د خو د سي خپل باندې نه ایتلې چې کله لوبغاړو ځکه مخ راغله د پښتین صاحب چې له مې خدا مثال او زوی د شوي یا لورکې د شوي کنه او یو ټور یو دوري ته تلې او سټالیا ته وغې نال ته وال تبیر ته چراغلې دی والا زوی مثال نو پیدا شو چې مور درې کلنې اشرف صاحب دغه ملګری لګل ګلت لتا نه کوي وای شرف الدین اشرف چې ده
وای د میرمن نمبر په ټلیفون کې دی یا الله خیر په نو سب کړي وای کله چې څنګه راځي په غسکري راځي یا الله خیر یا الله څه مشکل ده وکنه چې موږ زاري وګورو دا چې دا دومره هغه ته کې تا دې ما موبایل نو کتلې دې دو یا راځي نو مانه ما ولی خدای خیر دا ستا خبره نه خیمه دا ملنګا نه مانه ما ټول نه دې نه ملنګا چې کړي موږ چې موږ نه خبره نه مانه وګوره دا ملنګا چې دې کنه دا بس بال خو اوس بے حرمتی ہونی چھ کرکٹرانو کنا بالکل گل دے پمخ دسی بال کئی کڑو دسی دا واچھ لنگ وے کڑو لنگ نا ول اشرف صاحب او پاکتی صاحب دسڑ دخلا سی وچھ تمنی دا غبال تا لا خوندر کئی تا یو مولوی صاحب منگ ٹیم کی لیدل دا عبد اللطیف ایوبی او غدری ور لاس دسی پاو کی بیا بال او تا وی لاس اوس یو بلم په دې هغه کې راوتلې ده آی پی ایل کې مو وای دی شاګرد ده هغه د هندستان کې ده وو کنه د سرلنګا ده هغه د سرلنګا ده هغه د سرلنګا ده نو سرلنګا هم داس پیدا کړل نه اوس زګو په چا وترتې ده دا خو د سید دا د سید مردانه بال ورته وای چې رقم ورته وای د شری مردانه ده دغه یو عادت لري اصول لري دغه عادت نه لاندې نزي بس په اخیری ډیګری کې راته وای بال په دې نه لاندې کراغې بیا نو بال ده دوی چې کوم ځکه تا وای د خپل یو کمال ده نو دیږي کی ستاسو دا سخت ده بل څوک نشي کولای دا رقم کدا لټ آسان او ناسانه ده ډیر سخت ده ته دا هغه د دیږي نه ونی سیګو ده دوه غوتو باندې درنه ولېږي کنه شوقي ګولا یو مهمه پختنه ماته راغله زه هم دا واوره بفرمایئ شرف الدین اشرف نه دا پختنه دی د پاره کوم شرف الدین اشرف ول کی رزګیل تاسو ر ډیر مینه لري د دې د پاره چې تاسو سپینر بالر ول سپینران هغه خو هي او که خيستای او کنه دا سړی پوي شو کنه ول هغه سړی لګ مینه ناګ د معلومې کواري او والا بیٹم را کړه ده اول خو یو چک چک ورته و کنه ګوره دې ته مینه ورشه رزګیل چې دې دا توریان ډیر مینه ناګ خلک واقع واقع د انسانيت سره ډیر زیات مینه لري دوی چې دې ډیر مطلب هر چا سره کډو پاک سره کنه کواره خو مهمه نه کواره مهمه نه زړه کې ډیر پاک کې کوش دوی ډیر خوشاله کوي میچ وګټي کوي بیل کیسه کې نه دی وګټي کی دا غټي کې خپل ساتيري کوي خو چې وبیل د موږ بد حالي خو هغه په کیسه کې نه وای چې بس میچ ته تیرسو تیرسو او هغه هر ورځ خوشاله هغه هر ورځ ډیر خوشاله تیری واقع او بل دی جیګ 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 لوړ لوړ قوي قوي دی خو غونه ډیر نری تور مرچ نه خوري دا د جیګ خبره مکړه د تورو د تورو خبره مکړه یا وخت کې منګه دا د هغه وخت د افغانستان میچونه نو کنه بالکل بالکل ما د انګلستان او د ویسټ انډیز میچ هم کاته نو هغه په خاني ساده تلویزیونونو سره به مهربانه په غم ور سره وخته ما ولی چرانا به می پیزا تکړه انګلستان والا پکې نخکاری او چې رانا تور شو به ویسټ انډیز والا نخکاری دا ځینی بیټسمینان چې دي کنه چې بار ورته وکړي کنه یا چکا یا چاره در باندې وهي نو په دې سلوري د شپږیزي باندې بیا تا ته داسې ویلې دي کنه چې څنګه شوي بل در باندې وهم یعنی احساسات دې را پاروي هغه غواړي چې یخ سوي بیا کوي ما ته بال په خیر چې چانه دی ولغه داخل کې کله چې موږ شهزاد سره دا شی ډیر خوند ورکړي کله چې بګرون کې تور سره خبر وکړي بیا ته خپل یو خوند ورکړي چې بیا کله سلوري زمري باندې د خپل تر سره راځي څنګه خوند درکو بیا خبرې کوي څنګه سره تیریږي را تیریږي یخ سوي یخ سوي دا خبرې د کې تا نور غوسه کوي نور غوسه کوي او دا شی یا دا ویټ کوي یا نو بال کې سړي دا ټول تاثیر د امروت ده او یو شاګرد په سم کې ډیر شیطانۍ کوله شو کې ګولا اخوا ټوپ دی خوا ټوپ دی خوا ټوپ اخوا ټوپ هغه استاد ورته کتلی وته لواله کې ما ته چې معلومه کې چې پلار د کور ته امرو ډیر راوړي هغه ویل هو استاد دا څه پوښتنه کوي بزرګ ولې نه کنه بچي هغه سپین امرو نه دی هغه چنجي دی یا چنجونه دی معلومه کې شته دا روم دې سره وري کنه یا دا رسول ځان دې کوي بیا په تنه بل کوم شو کې ګولا ته په پښتنه وکی راشه کې بار ګوري دې خلکو ته یو نسخه ورکوم ورکه کور دی ودان چې تعالی اینده ژوند هم خکې د څه نقصي ورکه چې په پټو سترګو بیٹنګ او بالینګ ونه سترګې پټې کې الکا تاسو سترګې پټې کوي پټې کا سترګې کنه معلوم کې دی پټې کې پټې کې ځان سترګې پټې کې تاسو لا ځنو ښه درکمه وای کور دی ودان یارا په دې خار به چک چک کو حکیم برابر کور دی ودان خو لگا اتلان دی په دې ګلان و نازول ته دې ژوندې آرام خوشاله وسی
هغه یو بیت به ورته وي ما ته په سرو زرو منظور دي که د جانان د لاسه خاورې ایرې وینا بس دا په ډېر دا هغه پوره نه دی مړه را روان دی وای هغه د کرکټ والا در کره راغلی دی وای هغه زما زوی یو ته لږ زره واسطه وکړه ما ورته مال زوی خو دې اول ته یو ځای ته ولېږه چې یو شی زده کړي وای نه ته خو ورشه اوس هغه د راغلم غاړې مې خپلې خلاصې کړې چې استعداد لري خپله به میدان ته ځي چې نه دي په واسطو نه کېږي زه وروره وای ما ورته ویلې شاله دی که نه هغه پوره وشړه ورته وروره مې په واسطو ماستو نه کېږي عجب سړی دی وای استعداد زوی کې راوړه چې بیا راځي میدان ته ښه پکتین صاحب محترم پکور قسم را واغ لري رختیا وې د زړه نه ورکه قاسم دا خو دنیا تیر ده په خدای زین ور سره دا زړه خبرې کې خدای او قاسم دا ټوګه ډیر وګړي تر څو ټوګه نه وې دروغ نه نه نو کله دې چې واغ راغله چې په قهر دی ولي راکړه دا ریموت دا چینل بدلوم دومره واغ لري اصل کې چې چیرته شپه کوي سي چې زړه دې ته کوي سي ورته کوي دا کنه بکور کې ورونه نه ټول نه کشرې ما او زموږ والي سردار له دې وبخي او په سره تقریبا زه دوه کلوم نو مشرونه ته زه خپله ډېر احترام لرم ځکه چې دوی ما په کرکټ کې ډېر له ما سره یعنی هیلپ کړی ده او دوی سه ده په مقابل ما ته ډېر زیات ریسپیکټ لري زه چې څه غواړم هغه د مان ویل نه بغیر پره کېږي نو داسې تر اوسه داسې کوم هغه نه ده راغلی چې ما غوسه کړې لاس ویلې دا غټه خبره خو یوه خبره ده موږ ملګري ډېر ورته شلسو یو ورځ چیرته کینو بانډار کوو که نه وای ورور له کور مپسې اخلي هغه خو داسې خبره ده چې دوه میاشتې ته کور نه مسافرې درې میاشتې ته کور نه مسافرې بیا چې راسې بیا لس ورځې دې په کور کې له اته ورځې دې په کور کې هغه کې چې ته بیا شپه دوه شپې د باندې کوې ملګرو سره دا بیا یو زیاتی راځي یو شی بل ده پکتین صاحب دا خبره راغله دا لږ اوږده شوه که نه دغه نورو ملکونو کرکټران چې وګوري کله کله ورېندار هم دا سره راوړي هغوی عموما وړي هو که نه کله داسې ورېندار نه دي ویلي چې خپله میدان کې نیغ نیغ کېږي موږ د یو ورځ وینو والله وایي زیات ځکه دا فعلا دې وخت کې موږ پلیران د اول د دنه را شروع سو دا شیم له مونږ د دره خراب سو پوزه به زه دا هغه شروع کول خپل خزه یو دور دبي د بوت دا موږ کور ولې زید د کور سره دا مر ساري دا کښې او بيد لري تا ګرا تا لري نو ما ته وایي دا څنګه شراب بوزه ته موږ ول نه بوزه ملاغه سي دا خارج نه غلي پاسپورت خارج لري هغه د ویزه ضرورت نه تا د ویزه ضرورت نه دغه باندې او دا درو در په دغه درو ورته وایي دا چې نه راکیبا دا د مرمنې د ویلو خبره دی وکړه بس یو ورځ ما ته د صالحي مور ویل چې یکیمه ما ځان سره دې بازار ته بوزم ښه نو ما ویل راځه خو دا خلک هم خپلې زنانه راولي بس صیبه مهربانه ورته مې ویل راځه اول خو چې دې بازار ته راغله او داسې ګوري دا لاسونه جګ جګ لګونه دي وای دا خو داسې دي ما ویل خو خدای له ګوره لاندې ګوره لارې ته اوس به راوغورځېږي صیبه مهربانه کړپ شو چې ته یو ځای کې شنه شوتله ولاړه وه او دا لکه د وږې مېږې پې ور وغورځېدله دا د خدای مې ورته ویل نه چې خوړلې مې نه نو تا خدای دا ښځې بیا ځان سره کیم برابره ښه ده چې جوړ کور ته رسېدلی وی ولې دا ځینې که فکر دي دا د ښار دغه مېرمنې دا ځینې دانه مانه ډېرې تکړه دي موټر په مخ کې کړس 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 روانې تر څو موټر ونه درېږي دی نه درېږي دا د کلی کور ځنې دانه مانه یاره چې اوس ما باندې څوک په کار نه دي اوبه چې دا شیرې او رښتیا مخې ده وروره چې راوړي خاوند به یې د سرک هغې خوا ته ولاړي چې راځه که نه او هغه چې نیم سرک ته راشي ډر بېرته شاته بیا راشه او بیا ډر شا تر څو په موټر ځان وایي زه دغه وایم هغه وروڼه چې کله ښار ته راځي خپل مېرمنه دې د لاس نه نیسي او چې ورته یې د لاس نه ونیسي وایي نه دا خو موږ ته بېغیرتي ده مېرمنه دې د یاره سرک نه تېره کړه نو هغه وروڼه چې دغه کار کوي سرک نه خوا چغې وایي دا دې نه وایي خپل مېرمنه دې لاس نه نیسي او وړي دي لکه مخکې چې پکتین صاحب ویلي دا ګوره خو لول کوي سړیتوب دې ولیده انډیواله چې خپل هغه د دوبۍ ته هم ځي چې دا وایي دا ډېره مننه د دغې تکړه قهرمانانو نه چې راغله خپرونې ته خپرونې ښایسته کړه خوند یې وکړه لنډ پیغام د شرف الدین اشرف نغلو خپلو هېوادوالو ځوانانو ته څه پیغام لري بیا به پکتین صاحب هم پیغام ورکړي بالکل زه غواړم خپل ټولو هېوادوالو نه چې کوشش وکړي چې یو بل سره مرسته وکړو یو بل ته خوشحالي ورکړو غمونه کیسې ډېرې تېرې شوې دي کوشش کوو چې یو ورځ ژوندې دوه ورځې ژوندې یو بل سره همکاري وکړو د خپل وس توان سره او کوشش وکړو چې د تا غوندې یو د یو بل مسلمان په خولو مسکا راولو خندا راولو دا د موږ دپاره ډېر غټ دی او ټولو نه دا هیله کوم چې هر انسان کوشش وکړي ډېر څه ځینې جوړېږي بالکل الله دې خوشحاله لره پکتین صاحب محترم زه هم خپل وار سره خپلو هېوادوالو ته دا وایم چې همیشه خوشحاله ژوند ولرئ یاست خوشحالي وکړئ یاست ځکه چې نن سبا موږ وطن کې لږ د اقتصاد کمی ده نو
لا څوک چې لیک پکې ساده خدي یو بل سره کومک وکي استه چې دا د نور څوک چې غریبان دي هغه لاس نیوي وکړو نو دا وطن به ان شاء الله بیا سره جوړو په خپل به را جوړو د زموږ لاس کې دا او همیشه خوشاله اوسئ ګیسته او موږ خامخاب دوغان قربان دي شم ډیر مننه خپل تلانو نه یو جهان مننه هیوادوالو چې تاسو کنګینه ګوري بیا هم په پای کې وایم همیش کنګینه ګوري او غواړي چې تعالی ته نږدې راشي په دې شمیري باندې موږ سره واتس اپ کې اړیکه ونیسي خپل شمیري او خپل پیغامونه پرې دی بیا موږ هم کار تاسو سره اړیکه نیسي او په ټاکلې ورځ موږ غواړي تر څو کنګینه تعالی ته راشي او کنګینه خبرونه لنیزې ګوري هیوادوالو د آرام سو کال افغانستان په هیله دا خبرونه کنګینه چې تاسو ولیدله لمر ټلویزیون تعقیب وای خو یو شی دا د خبرونه د پای تمثيلي پرچل یاد مباسي زمنګ دي خدای په معنی والا کپاسي داس 400 بستر شفاخانه خونه د یو سات نه پرې دي چې هغه سترګې پرې دا پکې د کوم خانه راغې لو کور دلته راووتو تا چې شکه لی ونه یا میاش هلته ناسته و میاش ته لی ونه ای یو سل سلویر دانې مشپې قتل عام کړی قتل عام مکاوا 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 یارا مکاوا دا دی یو سل یو سلویخ می قربانی کړی درته نور څه وای یاره ما هغه کوم پینځه اتیا نه دی هغه غټي غټي چې دا هر یو بدل ته کیناستل کنه زای به دې وینو نه ډکو یو دغه یو دانش سره یو سل ما خو غوته چې نه او بابا دا څه شي کې دلته دی ناست ته خپل ټارګټ پورا کې کې منګه په منګه دې سپیډه راولي ما د 300 نم خبره پورته کوله تاسو ګره کوم خمیا شي دي اره میا شد څه د وزیر لري دی غاغ نه تیر شي وي دغه بیا خی دي چې هغه خود ربانی وکي چې دره غلم وي خو بي پلوټ تیاری غوني دي غسر خو زه نه مالم کې چې کوم ځای وي خبره دادا چې ما خو ډیر وژلي او ډیر مې نیول خمبيره کولی خو هي د ډیر ګل مور را باندې غوږ کې چې لګ رحم وکا هي د څه پات سترګې دي پر تو کې نه وځي په خدای چې دا کور وګ غوني دي چې پالیات کوي زه په دې ډارې کما زم کدا حالت یې کنه دا دی اوس له دوه سالمې خو دې لري اس مو کوم سړی نه وځي په خدای یو رقم حالي چې ان په کوخه کوخه والا کانو دا څه د مرګ مردان خبرې شروع کړي دا خدای خاطر وکړي د مرګ مردان نه نور تیر شي دا سالمې خلاندا مرګ او مردان مرګ مردان دا څه شي شو یو سره دوه سالمې دانې می خمبيره کړي پینځه اتیا دانې ما بس هغه دنیا ته ولې غلې او کوم پیخه دې اداس مړې د دې شه یادوې تاسو خمالت پوي کې کړه وا وروره میاشي میاشي یادو یار ټول ژوند خوم نه درکړې وینګ او بینګ بینګ او وینګ وینګ او بینګ هم دغه ولې غوګونم تر اوسه پورې مسي بنګارې پکې د لیونی کړو د خو خلاص تاسو زنګي ګما لکټال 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 غوني وروره بس دا ګوره لکه زلزله کې چې ولارم دا ګوره سمو کنه یو تل ا ته صبر وکړه شکر و باسه خار کې وسیږي ژوندم جوړ دی څه کوي تاسو نه ماشه شکایت کوي را شکایت او دی ګوره خار کې وسیږي خار کې څه دی ما به خیر خار وروره پکی دی پکی ار کنډیشن دی پکی دی کولر پکی دی پکی واه ما پکی په یسی سابقه هغه هغه مستری ته وسه مستری ته ولی کار نکي کار کوي خو چې پکی مشتر کنډیشن مشته خو چې برق نه چې برق نشته راځي بلک ځان وخی لاړ دی لکه موږ سره شي دښمنی بزی او راځي بټول زمنګ ناشي څنګه پټه شي پکې باندې شي زه ما خوزه ته خجالت تکړو نه د شپې کته شنو د ورځې وخت چګوري لکه د کرزګیل خور دا نو چی شي دا خصبا وینم نه پېګم چې ما یې نه دی پی یا ډاکټرانو سره شریکار دي نه پېګم تاسو خاصم په غم مخته بالکل زمان دلته په خار کې درې څلور شپې دي زه څه وکم بس ته دې کارو کا چرې ټوپک راوړه صحیح په میاشو کې یې ولا غسا می دې لري چر ډس کې اتیا اتیا به ولي صبر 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 واو دا نشان دی غلط چر مراته خو دا زما چې د ټوپک غم ورته وکم او کني زاد د ټوپ کاری او اخلاق باندې تاثیر نه کوي بیا رازا مګې شان داسې کار په کار دی رازا سب د عدالت لازم بابا دا چې ولکه وګ دی مخکې شه مخکې
خود سوزی خود سوزی او ګور ټول دا به برقی بدبختی دا ټول وای وای